ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورؤوفنا ورحيمنا وشفيقنا وطبيبنا وسندنا ورحمتنا ومولانا وأعلانا وأجلانا وأخشانا وأتقانا وأولانا وأزكانا وأنقانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد، الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
صدق الله مولانا العظيم. محترم مکرم صدر محفل، اکابر علماء کرام، د الله رب العالمین په دین باندې مینو، د دې محلې او د دې کلي سره تعلق لرونکو ډېرو معززو مسلمانانو وروڼو، ټولو نه وړاندې خو تاسو ته مبارکي در کوم. الله رب العالمین ستاسو په بچو کې د قرآن تلاوت کوونکې ژبې پیدا کړلې. الله رب العالمین هر ژبې ته د خپل کلام الهي تلاوت نه نصیب کړي. الله رب العالمین هر سترګې ته د خپل قرآن دیدار او زیارت نه نصیب کړي. الله رب العالمین هر غوږ ته د خپل قرآن د تلاوت اوریدل نه نصیب کړي. الله رب العالمین هر سینه کې خپل پاک قرآن نه ږدي. الله رب العالمین هر مخ د قرآن په نور باندې نه منور کړي. خو چې کوم چاته الله نصیب کو هغه دې پوه شي چې رب ذوالجلال زما سره مینه کړې ده، زه د الله خوښ یم، ما سره الله محبت کړی دی. نو موږ او تاسو نن الله د خپلو محبوبینو په فهرست کې شامل کړو، سره د خپلو ګناهونو نه، سره د خپلو بېوفایو نه، چرته زمونږ نافرمانی او چرته د رب ذوالجلال د احسان. دا دواړه د یو بل نه ډېر لرې دي، خو الحمدلله موږ له الله رب العالمین د خپلې مینې او د خپل محبت هغه اظهار وفرمایلو. زما محترمو هغه والدین ډېر خوش قسمته دي د چا کور کې چې د قرآن کریم تلاوت کوونکي ژبې الله پیدا کړي. او دا د دې دینی مدرسو خدمات دي، دا د دې علماء کرامو خدمات دي چې زمونږ او ستاسو غریبانانو، زمیدارو، گناهګارو خلقو ته د قرآن کریم نور زمونږ د کور په درشل باندې نصیب کو. د علماو له ډېره دعا غواړئ او دا زمونږ د زړه آرزو او تمنا ده چې د امت بچي دا د قرآن نه محرومه پاتې نشي. مدارس همدغې دپاره په وجود کې راغلي دي چې یو بچی هم د دې امت هغه د قرآن کریم د صحیح تلفظ نه محرومه پاتې نشي. نو د قرآن په ناظره باندې ښودل، قرآن په تجوید باندې ښودل، قرآن په حفظ باندې ښودل، قرآن په ترجمه باندې ښودل او د قرآن او د سنت شرعي مسائل ښودل، دا د دینی مدارسو بنیادی مقصد دی. او الحمدلله په خپل دغه بنیادی مقصد کې دینی مدرسې کامیابی طرف ته روانې دي. سخت کال په پاکستان کې 77,805 بچي د دې وطن دا موږ د قرآن کریم حافظان کړل. دا څه کم 80,000 خاندانونه الله چې د قرآن په نور مشرف کړل، دا د دې دینی مدرسو برکت دی. حالان کې مونږ د یو حافظ قرآن د پلار نه تر اوسه پورې نه چرته د چا سفارش غوښتلی دی، نه مو ترېنه فیس غوښتلی دی، نه مو ورپسې بل کور ته لیږلی دی، او نه مو د حافظ قرآن په پلار باندې تر اوسه پورې څه قسم ملازه خېژولې ده، نه مو په هغه باندې خپل احسان جتاو کړی دی، او نه مو تر اوسه پورې هغه د خپل بچی د حفظ قرآن د وجې نه په تکلیف کړی دی یا مو خفه کړی دی. چرته به هم داسې نه وي شوي. اکثر تاسو مونږ له خپل بچي رالیږئ، هغه معذوری په سترګو نابینایي. نو زمونږ دا علما ستاسو د نابیناو بچو خدمت کوي او د هغې نه د قرآن حافظان جوړي. اکثر دا خلق
چې بچی یې معذوره وي نو موږ له یې راولېږي. نو دا علما د هغې معذورو په لاسو باندې معذوره وي، په خپو باندې معذوره وي، د هغې معذوره خلقو خدمت کوي او د هغې نه د قرآن حافظان، عالمان، محدثین، فقها او مفتیان ترنه جوړوي. زما محترم ورونو، زمونږ او ستاسو د فقه په دې امامانو کې یو امام دی امام شافعي رحمت الله علیه. امام شافعي رحمت الله علیه وړوکوالي باندې د پلار د سوري نه الله محرومه کو، یتیم پاتې شو. د مور ډیر زیات خواهش چې ما په ده باندې دیني علم وکړلی، خو پلار یې نو د دیني علم هغه سرپرستی او نگرانی لکه څرنګه چې پلار کولی شي نو مور کور کې دننه ناسته هغه شانتې نشي کولی، او نه د دې بچي د قلم او د کاغذ او د دوات پیسې لرلې چې به دې بچي باندې دیني علم وکړي. خو امام شافعي صاحب رحمت الله علیه د خپلې مور د آرزو تمنا په زړه کې محسوسه کړله. نو مسجد نه بهر به په لاره کې ولاړو، دننه ځکه نه تلو چې څوکونه چې داخل کړی وی، سرپرستی کړی وی، نو چې کله حافظ صاحب به د قرآن تلاوت کو نو امام شافعي صاحب رحمت الله علیه به بهر په لار کې اورېدلو. تاریخ لیکلی دی وی د 9 کالو په عمر کې امام شافعي صاحب رحمت الله علیه د قرآن کریم حفظ مکمل. 9 کاله خو ډېر ماشوم وي، نو د 9 کالو په عمر کې امام شافعي صاحب رحمت الله علیه یتیم بچی دی او په لاره کې ولاړ دی او د قرآن کریم په صرف سماعت او په اورېدلو باندې الله دومره تیزه حافظه ورکړې وه چې د قرآن کریم حافظ شو. نو بیا په مکه مکرمه کې یو عالم و، هغه به د امام مالک رحمت الله علیه کتاب پڑھاوه، موطأ امام مالک. نو دی به بهر ولاړو، د مور سره دومره پیسې نه وي چې دی په دې مدرسه کې داخل کړي او دې بچي له کاغذ واخلي او پن واخلي او استاد چې کله حدیث پڑھاوي نو دی هغه د ځان سره په کاغذ باندې په پن باندې ولیکي. نور طالبان هغې به ځان له لیکل کول. امام شافعي رحمت الله علیه به په دې دیوان نه هغه طرف ته ولاړو، دا غوږ به یې داسې نیسلی و. 10 کالو ته چې د امام شافعي صاحب عمر رسېدو نو موطأ امام مالک د علم حدیث مستند ضخیم کتاب دی، دا یې په یادو باندې حفظ کړی. مور یې د ده دیني تعلیم دا مخ په وړاندې نشو بوستلی، نو ده ته یې ووي چې دا بنو حذیل قبیله ده په مکه کې، د دوی سره ته پاتې کېږه. پلار د اسم نشته، د 10 کالو عمر وړوکې نو د دې نه دا شعر و شاعري زده که، د عربۍ د ادب زده که. دی لاړ شو او د ده په سوانحو کې لیکلي دي چې هلته د بنو حذیل چې کوم دی نو د هغې سره پاتې کېدو، د هغې نه به یې شعر و شاعري زده کوله. دې درمیان کې د حضرت عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه نوسی دی، مصعب ابن ثابت ابن عبدالله ابن زبیر. او عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه د اسما بنت ابي بکر هغه زوی دی چې په خپله باندې حضرت اسما رضی الله عنها فرمایي د ابوبکر صدیق صاحب لور ده. وایي چې کله الله رب العالمین مال دا زوی راکو نو ما حضرت انس رضی الله عنه ته وویل چې دی به تر هغې وخته پورې خولې ته سسې نزدیکۍ نه چې تر څو وخته پورې زما دا بچی تا د دواړو جهانو سردار جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم له لیږلی نه هغه له دې وړلی نه او نبی علیه السلام مبارک د خپلې خولې لاړې تر څو پورې د ده خوله کې نه کېښودلي نو دی به وړمبنی رزق د دنیا دا به بلکل نه سهي. حضرت انس رضی الله عنه فرمایي وي ما حضرت عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه نبی علیه السلام له وویل د دواړو جهانو سردار مبارک سره میلمانه ناستو، ما ته یې وفرمایل انس کجوره دې ورسره راوړې ده؟ ما ورته ویل چې د الله حبیب ما خو نه ده راوړې. اواز یې وکړو چې کجوره راله راوړئ؟ وایي نبی علیه السلام مبارک کجوره راوړه او خوله کې یې پسته کړه ده او هغه خوله کې پسته کړې کجوره د خپلو لاړو سمیت راواخیستله
او د عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه خوله کې کېښودله. عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه فرمایي وی دا وړمبنی رزق و چې زما خېټې ته لاړ شو دا د نبي علیه الصلاة والسلام لاړې وې او د هغې د وجود مبارک حصه وه. ګورئ دا د صحابه کرامو په زمانه کې مستقل سنت و چې کله به ماشوم پیدا شو نو د صحابه کرامو عادت داو چې هغوی به خپل بچی د نبی علیه السلام په موجودګۍ کې هغوی ته وړلو او چې نبی علیه السلام د دنیا نه رخصت شو نو چې په کوم ځای کې به په اسانۍ سره کوم د دین عالم موجود و نو هغه خپل بچی به هغه عالم له وړو او ورته به یې ووي نوم ورله کېدوه دعا ورته وکړه او د خپلې خولې څه جویلی څیز رواله او د ده په دې خوله کې کېدوه او دې ته به یې دې سنت ته به یې تحنیک وي. تحنیک دې علماو ته پته ده. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک له به کله کله ماشومان راوستلی شو او نبی یې مهربانو ډډه به یې والې وه خپله خېټه مبارکه باندې به یې چې کوم دی نو کله کله ماشوم کېنو ماشوم خو ماشوم دی. نبی علیه السلام به ورسره ډېره زیاته مینه کوله. ابو هریره رضی الله عنه فرمایي کله کله به داسې وشوله چې نبی علیه السلام به یو ماشوم دا راواخیستلو نو هغه ماشوم هغه به د نبی علیه السلام په کپړو باندې واړه بول وکړل او ابو هریره رضی الله عنه فرمایي فرأیت بوله اساریعا او یې د هغې هغه دارې او د هغې هغه کرښې چې به کومې جوړې شوې د نبي علیه السلام په کپړو کې د هغې لوندوالي د وجې نه وایي هغه اوس هم راته داسې یاد دي لکه دا صاحب. مونږ او تاسو خپل بچي چېرته د عالمانو خواله نه راولو دا عادت شروع کوي. خپله محله کې په خپل کلي کې چې کوم ښکلی عالم دی هغه ته خپل ماشوم راوړی مولانا صاحب دله یو څیز دم کا خوله کې ورکه او دله نوم کېدوه مولانا صاحب دته دعا وکړه نو چې د ښکلو خلقو په دعا باندې زمونږ او ستاسو بچی لوی شي نو بیا به زمونږ او ستاسو دپاره درد سر نه بیا به ترې نه جاړو نه او چې په دعا نه لوی شوی په دعا سره لوی شي مونږ او تاسو چې کله بچی مو وشي الله راله اولاد راکړي زر به ټوپک راواخلو بار به ډزې شروع کړو اسمان به بیا په ګولو باندې ولو و د خدای بنده دا چې کومې ډزې کې د دې دا پیسې راوړه او چرته په محله کې یتیم بچی دی هغه له پې پیزار واخله هغه له پې کپړې واخله چرته کونډه زنانه د هغې له پې لوپټاو کپړې پې ورله واخله. صدقه دې ته ویلې کېږي چې الله رب العالمین ستا د دې بچي آغاز د داسې صدقې نه وکړي دعا سره به رنګ شي هغې ته ووایه هغې غریبو ته ووایه چې ما له الله اولاد راکړی دی او ما د هغې په صدقه کې دا ستاسو کور ته دا فلانکې څیز راوړلو هغې به ورته دعا وکړي. نو زما محترمو هغې نه وروستو چې کله زمونږ او ستاسو ماشوم هغه لږ غوندې چې کم دی نو یو 4-5 ورځې وشي بیا به د دې ماشوم بابا کور دې ماشوم له د سرو زرو ګوتۍ کوي او رالیږي به نو ګوره د نارینهو دپاره د سرو زرو ګوتۍ استعمالول حرام دي. نبی علیه السلام د یو صحابي په لاس ولیدله هغه پې سلام وکړو نبی علیه السلام ترې نه مخ واړو نو بیا یې پې سلام وکړو نبی علیه السلام ترې نه مخ واړو نو چا ورته ووایي چې دا د سرو زرو ګوتۍ ده دا لرې کا نو چې هغه یې لرې کړل او سلام یې وکړو نو نبی علیه السلام جواب وله ورکړو نو نبی علیه السلام ورته فرمایي دا د سرو زرو ګوتۍ نه وه دا د جهنم کړه تا دې خپل لاس ته ورچولې وه. نو موږ خپل ماشوم بچي له په وړوکوالي باندې د جهنم کړه په ګوتو کې ورواچو اسمان په ډزو باندې وولو او دوپړي مار راولو او بهر پې ښه چې کم دی نو غوبل پې وکړو نو ستاسو څه خیال دی چې دا بچی لوی شي دی د ډز ډوز نه او د دوپړۍ باجې نه علاوه بیا بل څه پېژني نه ده سره. نو که دا ماشوم مونږ او تاسو د عالمانو په دعا باندې او د فقیرانو مسکینانو غریبانانو په دعا باندې رنګ کړی وی په دې ماشوموالي دی به چرته داسې نه و لاسو ته وله د جهنم کړۍ ورواچو د سونې ګوتۍ ورته ورواچو نو بابا چې په دې انوسي باندې دومره مین دی قیمتي زنګو دی ورله واخلي قیمتي کپړې دی ورله واخلي
د سود او د مینې داسې یو څیز دې ورله واخلي چې د دې ماشوم بچي د ده مستقبل پې نه تباه کېږي. نبي علیه السلام فرمایي دا د جهنم کړه ده. زما محترمو، نو حضرت عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه هغه حضرت انس رضی الله عنه نبی علیه السلام له راوستلو. همدې وجې نه خو ته الله د دین ډېر لوی کار بیا وروسته واخیستلو. هغه حضرت عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه د هغه کړوسی دی مصعب ابن ثابت ابن عبدالله ابن زبیر. موږ ورته کړوسی وایو، د نوسي نه وروستو چې تاسو ورته څه وایئ، کړوسی ورته تاسو هم وایئ. نو هغه د امام شافعي صاحب رحمت الله علیه سره ملاو شو. تپوس ترې کوي څوک یې؟ وایي زه خو محمد ابن ادریس یم. نو وایي داسې ښکارېږي لکه چې قریشي النسب یې. هغه وایي او د مدینې د جانان نسب یم. ښه ځوانه، نو ته دا شعر و شاعري ولې کوې؟ خوښه دې نه ده چې د نبي علیه الصلاة والسلام رشته دار یې او داسې ښکلې ښایسته ځواني الله درکړې ده او دومره تیز او مضبوطه حافظه ده ستا، نو دیني علم ولې نه کې؟ نو هغه ورته وایي د چا نه وکم؟ نو دا زبیري شیخ ورته وایي د امام مالک رحمت الله علیه نه وکړه. وایي امام مالک رحمت الله علیه ما نه پېژني او زه امام مالک رحمت الله علیه نه پېژنم. دا مصعب ابن ثابت ابن عبدالله ابن زبیر ورته وایي زه به د مکې د گورنر نه تاله خط ولیکم د مدینې طیبې گورنر ته، او د مدینې طیبې گورنر به د امام مالک رحمت الله علیه خواله ستا سره لاړ شي یا به هغه ته خط ولیکي، تا ته به د علم داخله درکړي. ورته وایي ټیک ته دا خو ښه خبره ده. امام شافعي صاحب رحمت الله علیه له د مکې مکرمې گورنر خط ولیکو، هغه یې ووړو د مدینې طیبې گورنر. هغه ته وایي چې ته ما له خط ولیکه. مدینې طیبې گورنر ورته وایي چې امام مالک رحمت الله علیه ته زه خط نه لیکم. ولې؟ امام مالک رحمت الله علیه هغه خو زما د سر تاج دی او خو د دې دور عظیم عالم دی. خط خو خلق خپل ماتحت ته لیکي، امام مالک صاحب زما ماتحت خو نه دی. زه به در سره په خپله روانېږم، د امام مالک صاحب مجلس ته به ځو، زه به د هغه سلام وکړم، دعا به ترېنه واخلم او ستا د داخلې دپاره به ورته سفارش وکړو. او په موږ باندې به د دې وادي عقیق هواګانې را ولګي، ځکه د امام مالک رحمت الله علیه کور په مدینه طیبه کې په وادي عقیق کې و. دی را روان شو، راغلل. چې کله وادي عقیق ته رادننه شو، امام مالک رحمت الله علیه کور ته کس لاړ شو. امام مالک رحمت الله علیه وینځه را ووتله او هغې ووی امام مالک صاحب وایي چې کو د دې میلمنو څه شرعي مسله زده کول غواړي نو په کاغذ دې راته ولیکي، زه به وله جواب ورکړم. نو دا د مدینې طیبې گورنر ورته دا نه وایي چې زه گورنر راغلی یم. وایي نه، ما د مکې مکرمې د گورنر یو خط راوړی دی امام مالک رحمت الله علیه له، زما یو ضرورت دی، کو امام مالک صاحب تشریف راوړي نو زه به ډېر خوشحاله شم. امام مالک صاحب رحمت الله علیه چې کله راووتلو نو د مدینې طیبې گورنر ورته دا نه وایي چې زه گورنر راغلی یم. وایي حضرت دا د مکې مکرمې د گورنر خط مې تاسو له راوړی دی، یو ضرورت باندې راغلی یو، کو تاسو دا لږ وګورئ. د هغه وخت د حاکمانو سره د عالمانو دومره لوی قدر و. یو خو زمونږ او ستاسو دا بیودسه حکمرانان دي، دا یو بیودسه چې کوم زمونږ د سر د پاسه مسلط شوی دی، نوې نوې فتنې جوړوي. چې دا کومې فتنې په خپلو سترګو په دې زمانه کې مونږ ولیدلې چې زمونږ نسلونه به لا څه قسم فتنې ایني. زما ورونو د نن نه 10-8 ورځې مخکې په دې ملک کې په وړمبني ځل باندې د ښځو د مارچ چې کوم اعلان وشو، ښځې راووتلې او هغې چې په دې کاغذونو څه لیکلي دي زه د الله په کور کې هغه ویلی نشم، خو نکاح ته یې پکې کنزل کړي دي چې دا نکاح دا خو یو ناسور دی او دا د دې معاشرې نه ختمول غواړي. نکاح د الله حکم دی او دا د قرآن چې کم دی نو حکم دی، فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
او دا د نبی علیه الصلاة والسلام سنت دی. په کوم ملک چې جهرن د نبی علیه السلام سنت ته او د الله حکم ته ناصر وویلی شي، تاسو نه تپوس کوم دا د الله او د الله د رسول توهین دی او ګستاخي ده او که نه ده؟ او حکومت خاموش، بالکل الټه لا ده چې چا په دې خبرو خفګان ښکاره کړل او کوم علماو چې د نکاح او د حیا آواز اوچت کو، تاسو به خبر شوي یې پرون نابله ورځ یې د اسلام آباد په 111 علماو باندې اف آی آر کټ کړلی. یعنی په پاکستان کې د الله د حکم د نکاح خبره کول جرم شو او د زنا د حکم د زنا خبره کول دا په پاکستان کې شاباش شو. مونږ او تاسو په داسې ملک کې پاتې کیږو. نو یو خو داسې بې اودسه حکمرانان دي. د یو ورځ راتلو نو د پاکستان 20 علماء کرام چې کوم معروف مذهبي خلق دی، هغوی ته صاحبانو اډر وکړو چې صاحب را روان دی، نو تاسو د اسلام آباد ایرپورټ ته د استقبال لزان ور ورسوئ. نو ستاسو د ثوابۍ په کوم یو صاحب تلی و، وایي زه سیاست نه کومه. نو چې سیاست نه کې پیره، نو زه سیاست کوم ما ته یې پرېږده وکنه. زه دلا او دوس ښه پیژنم، زه دیندار او بېدینه پیژنم. ما ته دا پته لګي چې یو سړی په څومره اوبو کې دی. ته د دې میدان سړی نه او نه کې، بس مه کوه. اوس زه په زمینداره نه پوهېږم. په دې مجلس کې چې کوم زمیندار ناست دی هغه ته ښه پته لګي چې په کوم وخت کې کر پکار دی، په کوم وخت کې لو پکار دی، په کوم وخت کې تریشل پکار دی، په کوم وخت کې غوبل پکار دی، په کوم وخت کې سپری پکار ده. زه چې د کوم میدان یم، زه په خپل میدان باندې ښه پوهېږم. اوس که دا زمیندار نه څوک د شرعي مسلې تپوس وکړي، دی ورته نشي ښودلی. الله رب العالمین د هر کار دپاره خپل خپل خلق را لېږلی دی. لکل فن رجال. زه د سیاست په میدان کې ولاړ یم، ما ته پته ده چې یو سړی په څومره اوبو کې دی. نو یو خو د دې زمانې حاکمان دي چې زمونږ او ستاسو په دې ملک کې د شرابو لیسنس کې، نو مخصوص کمپنو ته د شرابو د پرمټ او د لیسنس اجازت شته دی. خو دا مخامخ چې کم ناس علماء کرام دي، د دوی مدرسو ته د رجسټریشن اجازت نشته دی په کومې کې چې د تهجد په وخت کې د قرآن تلاوت وکړي. نو ما ته به پته نه لګي چې دا حکمران زما دینداره دی او که دی بېدینه دی. یو خو زمونږ او ستاسو د وخت حاکمان دي، ایو د هغه وخت حاکم دی چې د مدینې گورنر دی، د امام مالک صاحب مخې ته په قاعده باندې ناست دی او دا ورته نه وایي چې جي زه گورنر یم، وایي جي ما تاسو له د چا خط راوړی دی. امام مالک صاحب رحمت الله علیه چې کله هغه خط کلاو کو پړاولی شروع کړل، د مدینې د مکې گورنر ورته لیکلي دی حضرت کو تاسو امام شافعي صاحب لا په سبق کې د شرکت اجازت ورکئ، دا به ډېره زیاته مناسب وي. امام مالک صاحب چې دې ځای ته را ورسېد، یو ډېر لوی سوړ اسویلی یې وکړو او ویې فرمایل ښه د نبي علیه الصلاة والسلام د احادیثو علم دا هم اوس سفارشونو ته وسیلو ته پاتې شو. زه به د گورنر په سفارش چاته علم خایم، ولی ما په چا دروازه بنده کړې ده، ما چاته انکار کړی دی، ما د چا نه مخ اړولی دی چې په دنیا کې هر شعبې والا د هر فن ماهر تاسو ته بغیر د پیسو نه فایده نه درکوي. انجینیر لاړ شئ نقشه راته جوړه کا، پیسې در نه اخلي. ډاکټر لاړ شئ چیکپ را لوکا، پیسې در نه اخلي. استاز لاړ شئ بچی ته میټیویشن وکا، پیسې در نه اخلي. او په ایمان راته ووایي د دې کلي د عام وروڼه به جواب راکوئ، علما او طلبا نه. تاسو چې کوم عالم له د مسلې تپوس لیدلی یئ، ستاسو نه تر اوسه پورې د مسلې په ښودلو باندې فیس اخیستی دی؟ تاسو نه تپوس کوم اخیستی دی؟ نه دی اخیستی. مونږ له دې مدرسو ته داسې بچي راشي چې د هغې کالو سره څوک تپوس پوښتنه نه کوي، خو د هغې باوجود دا علما ډېر په فراخه تندي باندې هغه بچو ته هم د الله قرآن ښایي.
غریب سړی او د خپل بچي د هغه د چنچي کرایه ورسره نه موجوده او موږ له مدرسې ته راشي. تاسو یقین وکړئ زموږ په خپلو مدرسو کې په داسې طلباو هم نظر وي چا سره چې د خپل کور ته د تګ راتګ کرایه نه وي، دا استادان او په مدرسه کې طلبا د خپل جیبه پیسې راخلي او هغې بچو له د کرایې دپاره ورکوي. داسې خلق هغه زموږ دیني ادارو ته راځي، بې سهاره خلق، لاوارثه طبقه، یتیمانان ماشومان، د غریبانانو بچي. نو ماته د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک دا حدیث کله کله رایاد شي چې نبی مهربان د لوی اختر مانځله روان دی او په لاره کې ماشومان لوبې کوي. یو ماشوم دی خیرنې کپړې اغوستې دي، سیټ ته ناست دی، خفا او دلګیر دی. دا د اختر ورځ ده، نبی مهربان رحمت للعالمین په نظر پریوزي، هغه ته فکر کیږي بچیا د نور وړو ښکلې کپړې اغوستې دي او ته ګندهو کپړو کې، دا نور بچي خوشحالیږي او ته خفه ناستې، دا نور ماشومان لوبې کوي او ته ډېر سیټ ته ناست دا ولې؟ هغه ورته وایي د الله محبوبه زه د فلانکي صحابي زوی یم او زما پلار ستا سره فلانکي جهاد کې شریک شوی او جهاد کې شهید شوی او هغه تا په میدان جهاد کې دفن کړی. زما څوک دی چې ما ته بچی ووایي، زما څوک دی چې ما ته نوې کپړې واغوندئ. د الله حبیبه زه چاته خوشحاله شم، زه چاته وخاندم. د دوی خو به په کورونو کې پلاران وي او هغې ته به خوشحاله شي، زه چاته خوشحاله شم. نبی مهربان په غیږ کې راواغست. کوم صحابي چې دا روایت را نقل کوي فرمایي وی د دواړو جهانو سردار مبارک د مدینې په کوڅو کې روان دی او د سترګو مبارکو نه اوښکې بهیږي او فرمایي انا ولی من لا ولی له. بل روایت کې راځي من لا ولی له فرسول الله صلی الله علیه وسلم ولیه، چې په دنیا کې د چا هیڅوک ولی وارث نه نو د مدینې جانان به ولی وارث وي. نن چې زما په معاشره کې کوم نابینا بچی د هغه هیڅ مستقبل چاته نه ښکارېږي، زما مدرسې ته یې راولي او زه خدمت کومه. کوم معذوره بچی چې د هغه هیڅ مستقبل چاته په نظر نه راځي، زما مدرسې ته یې راولي او زه ترنه حافظ جوړومه. هغه غریب چې هغه د خپل بچي د تعلیم اخراجات نشي برداشت کولی، زما مدرسې ته یې راولي او زه هغه له قرآن، هغه له رحیل او د هغه کتابونه او د هغه د مدرسې د بجلی بیلونه، د استاذ تنخواګانې، دا ټول هر څه زه سره د دې پګړۍ او سره د دې سنت ګیري نه د خلقو په دروازو کې ودرېږم، کو چنده غواړم، کو هر څه کوم، خو زه هغه غریب بچی د الله د قرآن نه چرته نه پاسوم، هغه زه نه محرومه کوم. نن د الله د دین دا مدرسې دا د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم غیږې ګرځېدلې دي. دا د دې امت د هغې لاچاره او لاوارثه طبقې، د مفلوک الحال طبقې، دا د یتیمانانو د هغې په سر باندې د شفقت لاس کې ښودونکې ادارې دي. زما محترم ورونو، امام مالک صاحب رحمت الله علیه زړه کې لږ ګیلمن شو چې امام شافعي صاحب زما په درس کې د شاملېدلو دپاره د مکې د گورنر د سفارش هېڅ ضرورت نه و او دا د ټولو علماو له الله لویې سینې ورکړي دي. تاسو بچي مونږ له راشي، مونږ ته مخې ته کښېني قرآن کولاو کړي، مونږ ورته د الله قرآن ښایو او تاسو بهر په دکان کې ناست یئ، فیسبوک مو کولاو کړی او زمونږ د علماو غیبت کوئ. په کوم وخت کې چې ستا بچی ما ته مخې ته ناست او زه ورته الرحمن علم القرآن ښیم، په هغه وخت کې پلار ناست بهر او ما ته علماء سوء وایي. په کوم وخت کې چې بچی ما ته مخې ته ناست او زه ورته د الله قرآن حفظ کومه، په هغه وخت کې دا پلار بهر ناست وي او زما د 14 لکو علماو د سر تاج حضرت مولانا فضل الرحمن سے په باره کې لیکي وي دا دجال دی چې په کوم وخت کې ستاسو بچو ته مونږ د الله دین ښایو، تاسو په هغه وخت کې بهر ناست یئ او زمونږ د علماو یو تصویر راواخلی، سر ته نه کټ کړئ او د سپي سر راواخلی او د عالم د تنې سره یې ملګری کړئ او تاسو وایئ دا د دې دور علما دي. دا مونږ اینو نه، مونږ ړانده خو نه یو.
د هر څه مونږ پړه تېرو ربا ستاسو د رضا کولو دپاره مونږ ستاسو بچي ته قرآن نه ښایو، مونږ د الله د رضا کولو دپاره ستاسو بچي ته قرآن ښایو. تاسو چې څه کوئ او څه وایئ نو وایئ، خو زمونږ په زړه کې ستاسو دپاره د خیر اراده ده او زمونږ په زړه کې ستاسو دپاره دا آرزو تمنا ده چې الله د دې کو دا پلار په هره پاټۍ کې دی، کو په هره ډله کې دی، کو هره نوعه سړی دی، خو الله په کور کې د قرآن حافظان پیدا کړ. زمونږ د زړه دا تمنا ده. مونږ د نیشنل پارټۍ والا زوی ته د قرآن حفظ ښایو، مونږ د پیپل پارټۍ والا زوی ته د قرآن حفظ ښایو، مونږ د پی ټی آی والا زوی ته د قرآن حفظ ښایو، مونږ د مسلم لیگ والا زوی ته د قرآن حفظ ښایو، مونږ د پولیس والو زامنو ته د قرآن حفظ ښایو، مونږ د فوجیانو بچو ته د قرآن حفظ ښایو، مونږ د ججانو بچو ته د قرآن حفظ ښایو، مونږ د زمیندارو بچو ته د قرآن حفظ ښایو. مونږ چاته تر اوسه پورې انکار نه دی کړی. دا د علماو له الله ډېرې لویې سینې ورکړي او زمونږ یقین هغه جوړ دی. تاسو کو حمایت کوئ کو مخالفت کوئ د مدرسو، مونږ چې د چا د کور چوکیداران یو او د چا د قرآن د هغې خورونه کوو نو هغه ذات هغه به زمونږ سره ملګری وي او هغه ذات چې زمونږ سره ملګری وي نو حسبنا الله ونعم الوکیل. زمونږ دپاره هغه رب کافي دی، مونږ ته د هېچ چا ضرورت نشته دی. او دې دنیا ولیدله، په دې خپلو غړېدلو سترګو یې ولیدله چې چا سره د الله نصرت او امداد وي بیا د دنیا هیڅ یو طاقت ورته نقصان او تاوان نشي ورکولی. افغانستان کې وګورئ که نه، د دغې مظلومه مسلمانانو سره د یو الله نه علاوه د بل هېچ چا امداد نه و. خپل ګاونډي پاکستاني دشمن شو نو د دې ځای نه به بیباون ختله او هلته به یې په هلمند کې په واده بمباري کوله نو 85 ماشومان او زنانه به یې پکې شهیدانې کولې. د دې ځای نه د پاکستان د ایربیس نه به طیاره اوچتېدله نو په قندوز کې به یې د دیني مدرسې په دستاربندۍ باندې بمباري کوله نو په یوه بمبارۍ کې به یې 2500 ماشومان نابالغه د قرآن کریم حافظان شهیدان کول. زمونږ او ستاسو د حاکمانو هم څه شی پرېښی نه دی. خویندې راله خرڅې کړلې په امریکا، میندې راله خرڅې کړلې په امریکا. یو بې غیرته جرنیل تیر شوی دی، پرویز مشرف ته نوم دی، هغه په خپل کتاب کې لیکلي دي ان دی لاین آف فایر د هغه کتاب دی. وی ما داسې ښځې هم خرڅې کړي دي چې د هغې په غېږو کې به ماشومان بچي وو، د مور به مې ځان له قیمت د امریکې نه اخیسته، د بچي به مې ځان له قیمت اخیستلو. یو طرف ته ډالرو او بل طرف ته د الله تکبیرو، یو طرف ته یې ټمبم و او بل طرف ته د مظلومانو دعا وه، یو طرف ته کیمیکل او بیالوجیکل او مدر آف دی بمز غوندې هتیار و او بل طرف ته د مسلمان اوښکې وې. هغه تکبیر وګټله، هغه دعا وګټله، هغه اوښکه وګټله، هغه ډالر هم بایلله، هغه ټمبم هم بایلله، هغه د امریکې سمیت د 48 ملکونو نیټو هم وبایلله، زما جرنیل هم وبایلله. زما کوم جرنیل چې ملا عبدالسلام ضعیف د افغانستان سفیر د سفارتي آدابو برخلاف گرفتار کو او بیا یې د پیښور په ایرپورټ ترېنه کپړې وباسلې او لغړې کو او لاسو ته یې ورلات کړی ور واچولې او سر ته یې وله تیلی ور واچوله او امریکې ته یې حواله کو. نو پرویز مشرف ته د الله په نصرت باندې یقین او ایمان نه و. د ده مطلب دا و امریکا ډېره زوروره ده او دا به عمر له زوروری. جرنیله د الله طاقت ته د هېچا طاقت نه رسېږي. زما الله ډېر زورور دی، زما الله ډېر طاقتور دی. نن هغه عبدالسلام ضعیف چې تا بربند حواله کړی و جګه شمله د فاتح په حیثیت د امریکې مخې ته ناست دی او غلامه ته مخکې هم د امریکې غلام وې، اوس هم د امریکې غلام یې او بیا به هم د امریکې غلامي کې او تا په دې غلامۍ کې معاف کوي نه. اوس د را روانو 4 میاشتو دپاره یې ورله په دې 28 فروری باندې په فیرس کې په FATF فاینانشل ایکشن ټاسک فورس، دا یو عالمی تنظیم دی، په دې کې یې د پاکستان حکومت ته
ایجنډا ورکړې ده 27 نکاتی ایجنډا 4 میاشتو کې به مکمل کې. په هغې کې اولنۍ خبره دا ده چې د پاکستان د دینی مدرسو څومره آزاد او خودمختار تعلیمي نظام او نصاب دی دا به د پاکستان د خاورې نه ختمې. ادې ورته وي یس سر ټیک دی جي لال مسجد محاصره به زه وکړم جامع حفصه به رابنده کړم ټیک دی جي دا څه مشکله نه ده دا به زه وکړم. مونږ ته مدرسو ته فارمونه رالیږي په خپله بړواګان دي نو دا علما ورته هم داسې ښکارېږي په فارم کې لیکلي وی محتمم صاحب ستا د لور څه نوم دی او ستا د لور د ټلیفون نمبر څه دی او ستا د ښځې څه نوم دی او ستا د ښځې د ټلیفون نمبر څه دی. یاد ساتئ زما وروڼو دا زموږ سره ستاسو د لاسه کېږي. کو ستاسو بچو ته ما قرآن نه ښودلی او زه په دیني مدرسه کې مدرس نه وی نو په پاکستان کې یو انسټیټیوشن او یو ادارې ته تر اوسه پورې دغه فارم چا نه دی لیږلی. کالج ته نه دی تللی یونیورسټۍ ته نه دی تللی سکول ته نه دی تللی هسپتال ته نه دی تللی بلې ادارې ته نه دی تللی ما ته راځي صرف او دا ستا بچي ته د قرآن د ښودلو سزا ماله راکوي. خو خیر دی دغې ټولو ته مو ملا تړلې ده دغې ټولو ته مو سینه نیسلې ده. مونږ نه پرون یریدلي وو نه نن یریږو نه به سبا ویریږو انشاءالله که خیر. مونږ نه پرون سر ټیټ کړی و نه نن سر ټیټ کوو نه به سبا سر ټیټ کوو. دا خو لا مړه دا خو د هغه ایجنټ دی او دا خو د هغه ټټو دی چې دغه فرنګې په خپله په دې خاوره موجود و. د تکبیر او د جهاد نارې دا صرف علماء دیوبند پورته کړی دی. کوم خلک چې دی ختمول غواړي الحمدلله هغوی سره د الله نصرت دی. دا د تهجد د وخت د قرآن ښایسته تلاوتونه به الله په پاکستان کې چرته هم نه بندوي انشاءالله. دا د دعوت او تبلیغ مرکزونه به په پاکستان کې الله چرته نه خرابوي انشاءالله. دا علما به وي دا سپینې او تورې پګړۍ به وي دا د تکبیر نارې به وي دا د ختم نبوت زنده‌باد زمزمې به وي دا د ناموس رسالت زنده‌باد اوازونه به وي دا د بخاري ترمذي دا بخاري او د ترمذي درسونه به وي او دا د دین مدرسې به وي او دا پاکستان به پشاد او آباد وي انشاءالله که خیر. او دا څوک چې دشمني کوي څوک چې دشمني کوي هغه به رب ذوالجلال تباه او برباد کوي انشاءالله که خیر. امام مالک صاحب رحمت الله علیه ګیلمن شو چې امام شافعي صاحب د مکې د گورنر د سفارش څه ضرورت و نو څو ورځې امام شافعي صاحب رحمت الله علیه سبق کې حاضر نشو ځکه چې اجازت نه میلاوېدو نو سیټ ته به ناست و نو طلباو سره خو پینونه و کاغذونه و په هغې باندې به د امام مالک صاحب د خولې احادیث لیکل او امام شافعي صاحب رحمت الله علیه به دا ګوته داسې راواخیستلی او دا به په دې ورغوي باندې په دې لاسو باندې داسې ګرځوله راګرځوله هسې به یې پیښې صرف کولې د دوی 9 شپې تېرې شولې او امام شافعي صاحب رحمت الله علیه ته په سبق کې اجازت میلاو نشو بالآخر د شپې خوب ایدي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم زیارت ورته ورنصیب کیږي د دواړو جهانو سردار مبارک ورته فرمایي نوم دې څه دی وی د الله حبیب نوم د محمد دی د کم خاندان سره تعلق ساتي هغه ورته وی د الله حبیب من ابنائک ستا د خاندان سره تعلق ساته ښه قریشي مدینې ته څه راغلی ځوان نبی مهربان ترېنه تپوس کړي امام شافعي صاحب ورته فرمایي ستا د حدیثو د زده کړې دپاره راغلی یتیم یم خو امام مالک صاحب مې سبق کی اجازت نه راکړي د دواړو جهانو سردار مبارک د خپلې خولې لاړې راخلي او خوب کې د امام شافعي صاحب رحمت الله علیه خوله کې ږدي او بیا ورته فرمایي چې الله رب العالمین به ستا نه د دین ډېر لوی کار اخلي امام شافعي صاحب رحمت الله علیه چې سار د امام مالک صاحب په درس کې شریک شو امام مالک صاحب یو خوا بل خوا ګوري
او امام شافعي سے مان نظر شو आवाज ورته کو دل تراش کیناس وستانه به الله د دین ډیر لوی کار اخلي आवाज یو کو دل کتاب راوړی د موطا امام مالک چې دې ماته سناو کی امام شافعي سے ورته فرمایي حضرت بیگا خوب کې چې د دواړو جهانو سردار مبارک د خپل خولې لاړې زما خوله کې کېښودلي دي او زه سحر را پاسېدلی یم تا چې په دې تیرو 9 ورځو کې څومره سبق ویلی دی د طلبای کرامو ته 900 پورې قریبا احادیث دي دا 900 احادیث ما ته سره د سندونو نه او سره د تشریحاتو نه او د تفصیلاتو نه الله یاد کړي نو ګورئ دا د الله دین دا د الله رحمت دی دا کوم بچی چې ستاسو د قرآن په ناظره ختم وکړو په دې باندې حفظ وکړئ زما د درخواست په منظور وي دا به حافظان کوئ انشاءالله کې خیر او په حفظ قرآن سره ګورئ په دماغو بوج نه راځي سار سکول ته ځي او ماسپښین حفظ کوي زه د تحدیث بالنعمت په طور تاسو ته صرف دا خبره کوم زمونږ والد محترم زمونږ تربیت کړی دی مونږ الحمدلله 15 وروڼه یو زما سمیت او 15 په 15 د قرآن کریم حافظان او دا 15 په 15 دا ګریجویټس هم دي 3 14 کړی دی 2 پکې ماسټر کړی دی او دا 15 په 15 څلور خو الله مخکې عالمان کړي وو پرون په دارالعلوم حقانیه کې زما د ټولو نه کشري رور هغه هم چې کم دی نو دستاربندي وشوله او علم یې مکمل شو اوس زمونږ خو نه په دماغو کې فرق راغی نه زمونږ په وجود کې فرق راغی دا طرز په بچو نه کوئ ښه چې سکول بم یو حفظ بم کوي دا خو په دماغ کې به فرق راشي په دې سره به ستاسو د بچي دماغ او حافظه تیزیږي او ولې بده خبره ده چې دا ټول ډاکټران دا د قرآن حافظان وي نو قصابي به یې نه کوله بیا به یې ډاکټري کوله بیا به یې ځای او نازی کتلو نو د خلقو نه به یې پیسې اخیستلې ښه خلق په کوم ډېر شی دی دینداره خلق په ډاکټرانو کې شته دی په مختلفو طبقو کې شته دی مونږ مولیانو کې هم کمزوري خلق شته دی دا نه وایم کو دا ټول ججان د قرآن حافظان وي نو هسې کم از کم په دې خپلې سینه کې پروت د قرآن نه خو به ورله حیا ورتلله چېرته به یې په پیسو باندې د چا فیصله نه بدلوله چېرته به یې ظالم له رهایي نه ورکوله او مظلوم ته هغه ته به یې چې کم دی نو سزا نه ورکوله خو غم خو دغه دی چې کومه طبقه زمونږه دفترو ته لاړه او بیوروکریټس شو د هغې د دین سره معرفت ډېر کم پاتې شو او د چا چې د دین سره معرفت پاتې شو نو هغه تر مسجد او تر مدرسې پورې محدود شو د بهر دنیا چې کم دی نو د هغې نه استفاده دا ونه کړلی شو د دې وجې نه زه دا درخواست کوم تاسو ټولو ته بچې په زړه کې داسې فرض کا چې زه ته ډاکټر جوړم خدای به حافظ قرآن ډاکټر زه ته نه تعلیم یافته جوړم خدای به حافظ قرآن تعلیم یافته او ډیره بهتره ده کو د حفظ سره سره دی په علم وکړو نو بیا خو نور علی نور خبره الله رب العالمین دې د پاکستان د دینی مدرسو حفاظت نصیب د جمعې ورځ ده او زه دې ګړۍ ته بار بار ګورم تاسو هم ډېر کافي وخت انتظار کړی دی او ما له هم مخې ته بل ځای ته چې کوم دی نو تګ دی الله رب العالمین دې دا ستاسو بچي د دوی د قرآن کریم دا حفظ او د قرآن کریم دا تلاوتونه دا زمونږ او ستاسو د مغفرت ذریعه جوړ کړي او الله رب العالمین دې د دې بچو د تلاوت په خاطر مونږ او تاسو معاف کړي الله رب العالمین دې د دې دیني مدرسو حفاظت وکړي او اخر کې یو درخواست درته کوم حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب ته ډېره دعا کوئ چې الله رب العالمین د دې ماشومانو بچو په سر د شفقت تلاس کې ښودلو دپاره ژوندی ساتي او د دې دیني مدرسو د حفاظت او د چوکیدارۍ دپاره د الله دغې هستۍ ته ډېر عمر ورکړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا ان الحمد